हाँ टिकी रोग न वजदा या बोलता होता है यार 10 स्पेरा शजर तकड़े दा रब्बे कायनात फरमाई कमाना उड़ासले या में अल तकवाइब व अतराबा पाकीज़ा हर लिहाज सरा सूरत वाले लिहाज सरा सीरत वाले लिहाज सरा वजूद वाले लिहाज सरा अखलाक वाले लिहाज सरा पाके बीबी गाने दर तैयारी कर तो मुसलमान देना खबर न चिरब में वाड़ी चस्ता मुसलमान खुदा वही ची बस टिक तल मुंड चलो रखा था बक्या न रखा था माखुस्तान वाल क्या पति बांधे दाए जान बांधे यो बोझ गणी हालांकि दा बोझ न दा हुजूर सरवर कायनात फरमाई इदा अथा व यो इंसान रवान से लाए लमांजे तरा लाए और दप सर बांधे व अला रासिही औ अला आतिकैहि दप सर बांधे या दप वो गुना हुना प्रातदी इदा रका او سجدا چې کله رکوع ته ټیټسي یا سجدې ته لاړ سي رب ټول ګناهونه ورته معاف کړي سبحان الله استا خو بوج غني دوستانه ایرانو خپل عنوان طرف ته راځه ډېر منستري کول شتیم ما اخله رب کائنات حبیب امتیانو مسلمانانو کمزوری دا مسلمانانو کم فهمی دا ظاہر دنیا باندے ظاہر گھٹے باندے ظاہر پفیدے باندے سڈیر تیز یا سڈیر چالاک یا ما ذہن دیر زرکار کے پچی کما دی دین او دائمی گھٹا دا آگے طرف تما توجہ نستا دا آگے طرف تما خیال نستا دا حضور سرور کائنات امتیانو رب کائنات حبیب صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص مسائل فرمائی کانا ابی یعلمنا مغازیہ والسرایا وی مورا پلار بچین اولو او بیا بے تقریر رتا شروع کرنے لائے چشہ بیرتا تیرا والے قرآن چشہ بیرتا تیرا والے حدیث فرمائی یا خوخپل شان ہو اوی پارا خوخپل ٹیم ہو ومشتبہ پدخ ٹیم باندے بیا چشہ سوالے دے مغازیہ والسرایا دے حضور جنگونا دے صحابہ کرام و جنگونو واقعی بیرتا بیانا والے اور یو حضرت زین العابدین امام حسین بچے مبارک آج فرمائی حقن وسائے ہم فرمائی وی مجھا والد گرامی با چکول اخپل فرماندہ نعلمو وی مجھبت تعلیم ورکولائے ابناءنا کلو بچیانو دا چشیوال مغازی رسول اللہ ہے وی دی رسول اللہ جنگ کی سیمہ بورز دکولے دا سیمہ بورز دکولے کما نعلمو سورتا من القرآن لکا چرنگ قرآن سورت الحمدللہ ورز دکولے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ بیا چو بیا ما بچیانو دغا کی در روانا وا دغا نظریہ روانا وا کہ او اسلام دا سے آسانا باندے ندا چھنو لو کوے جھولے دیوالی گھٹ اٹھاتے پپشوئی ولی کشبیری لا بگاری پچھے چاروں نہ بچ گیا اور اسلام کو دا سے آسان دا چی بس ورسا و چلور رکاتا دے اوکرا بیا دی جنت تو گھٹے لائے نا دوستان علیزانو اسلام جنت تطلل آسان ہم دی خدا جنت تطلل گران ہم دی حضور سرور کائنات امتیانو سورت دے قرآن پر شان میں با حضور کسی اور ازدکا ہوئے صحابہ والا چی اللہ سے کٹ سلے گتا ہے کٹ سلے گتا ہے یوں استلا بیلا اے گتی تجھو شاہی تو خو یو گتا ہے زتان پیزن زدی رب رضا پیزن اور لا سر تجھو شاہی تو دانے جا زدی حضور مینے چے قربانے جو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا واقعہ غزوہ موتا پا موقع باندے لا سے کٹ کے جی بل لا سے کٹ کے جی خودی اسلام جنڈٹی تی داتا نو ورکے قربانی ورکے شہید سلالہ کو جھنڈے لاندے نپریش لیلا دا تعلیم ورکا ولے تو مدد واندے چھے بچی کا ورتائے فلانی بارے بور والی ابو خوشے دی اگر آرہا فلانی کور والی ترویہ پہ لشتنگی اگر آرہا فلانی مشین دانا روغانی دختہ ورہ بچی تا دا تعلیم ورکیا اے حضور امتی کلا بچی تا دا تعلیم ورکا رائے گا کیا بچیا دین بچرتا اخلی دین بچرنگز دکیا امام حسین درس دے ورکا رائے گا امام حسین کجر روا خستلا خلیت واچا ولا دغد محرم درس دا داد محرم پیغام دا دانچ امام حسین ذکر دیوار میں دلے جی ریسو باندی ہوئیستلے ستر کو چی دی دو ووش کے را لے بس جی خمی حسین دے منا اکڑا لے نا دا امام حسین سر بے وفائی دا چی امام حسین پلارے میں روا
روان نسے حضور سرور کائنات تشریف فرمادا امام حسین کجور روا خستا حضور امتیانو دغا درس بچی تا ورکا دا پیغام بچی تا ورکا اوبو ول ورکے دانے ول ورکے پاڑ پرچی دکان ول ورکے شودو ول ورکے فلانی نہر واخلا لشکوٹی امام حسین مین پیغام ہم ورکا امام حسین کجور روا خستا خلیتا واچا ولیدا چه خلیتا چولا امام الانبیاء گت اور پسی اور گاڑا کڑنا ویلے روبا سزمنا دا بخے اما بچے دا واچا ولی خن کجور دا ایوا کجور دا فعل عملی اور وشولا عقیدہ اور وشولا اے حضور امتی ورطا فرمائی اے ما بچیا مر ساداتیو مرا بنو حاشمیو تا آل رسول او ساداتو تا مال غنیمت ساداتو تا صدقے یعنی زکاة خوراک حرام دا حرام خوراک بند کیا فیل اور شولا چی دا ناجائز کار بند کیا عقیدہ اور شولا چی بچیا شان چی دچا چورا و چھتی اگوی پارا حدود تو رشان والی حضور امتیانو مشتفکار دا چلو شکلو بچیانو باندے نظر واچو دے طرف تا توجہ کو چاہے بچیا دا سوچ غلط تھا ورنہ نن دوستانہ ایدانو مخشبہ دا مجھا پشتانہ یو مثال ورکی وہ مخش سترے پا غروے وہ اس پا وردی پتہ نستا چی دالتا بے دا ورکی کنا وی مخشبہ دی چسترے وینا بیا پوے چو وقت پا لگی جی وہ اس پا وردی وہ اس چا کمی فتنے با دیر لرو وطنونو چے جاری سللے بیا بچی مجھے علاقے تر اتلنی بیا بیا وقت دیر ہو وہ اس لا فتنہ پورا راغلی نہیں ہے مجھا کور تر رسیدلی محرم پیغام و اخلاق نندا سے خلق نندا سے فتنے راغلی دی کہ اہل بیت و صحابہ کرام مقابلے چھ در ہوئی دی مقابلے چھ ایک کچا صحابہ کرام منل دا سے دا کچا اہل بیت منل دا سے دا ہگا طرف تا سنیانو اے دے حضور سرور کائنات غلامانو رب کائنات حبیب حدیث ذکر کون کیا مخترات من کی دی کہ کن کسان صحابہ دے اہل بیت و مین چے تضاد پیدا کے دا مومن نسی کے دلائے صحابہ کرام او اہل بیت دوار من اللازم و ملزوم دا کہ چوک اہل بیت منی آپ صحابہ ضرور منی اور کہ چوک صحابہ منی اہل بیت میں مخلص یار ہو جائے اہل بیت میں ضرور منی دوستان ایزانو نشکر کی خپلو بچیانو چوکی داری شروع کو چلو تا عمر تیر دا تلاڑوے انن یو ڈریوار دا بائی چی ما زندگی یارا پا تکلیف تیرا کڑے دا بچی باندے سکول وائیو بچی باندے کالج وائے چی دغی تکلیف نہ بچ سی اے حضور امتی تا زندگی بچ سکڑلا تا تیر سلے لاڑلا شاعتا بچیانو چی کم فتنو دور روان دا یہ وہ بچیانو تربیت دا سے ہوکا چی کم از کم دیکھ پلی ایمان خو بچ کی شاکا کم از کم پلی نظریہ خو بچ کی حضور سرور کائنات محمدیانو صحابہ کرام اور اہل بیت مردوارو سر امین اللہ اور دوارا دی نجات ذریعہ گن وجہ چلا پچھو وجہ باندے پدے وجہ باندے نا چی صحابہ شایستہ دے رو چھری دے رو پدے وجہ نا چی اہل بیت وجودان غٹ ہو بلکہ پدے وجہ باندے چی آدھی حضور غلامانو آدھی حضور خاندان ہو صرف حضور پر نسبت تو وجہ باندے مورا دوارو سلامین محبت تھا دوارو سلامہ عشقنا اور تیرا درجہ دا اور دادی ایمان دیکھ پل روح دیکھ پل دین شائستوب گنو اور دادی معنی دا دادی صحابہ کرام سوچتا حضور سرور کائنات چکلت دنیا نا پردہ اکڑلا بخاری شریف حدیث دا حضور سرور کائنات 526 صفحہ دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نا پردہ اکڑلا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ حضور تر مبارک حضرت عباس را ہوستا ہے ہاں وقت چکل دتا خلق دار ویلے یا حضرت عمر یا امیر المومنین باران نکیجی رب تا سوال کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظریت سوچو کا حضرت عمر جنتی صحابی صحابہ کرامو چی شان والا صحابی حضور فرمائی کچھرتا مانا بعد نبی ویا عمر با نبی ہو کچھرتا اے خلقو چوک کا تلواری چی دغے زمانے ہاں سڑای چی دب زبی باندے حکمت نشنے جاری دی اے خلقو حضور اعلان دا اے
امتیانو عمر په زبې باندې رب حق جاری کړای دا هغه عمر نظریه کومه ده عمر نظریه دا ده حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوستا ہے دعا کہ یا رب ذوالجلالہ انا کننا نتوسل الیکا اے رب ذوالجلالہ مخچ بچی مون حاجت پیش کے دلائے بیاما با اللہ رسول وسیلہ پیش کرنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ پیش کرنا بیاما تا مجبان کرم اکڑنا باران بدے راکڑنا فسقنا یا رب ذوالجلالہ تابا کرم اکڑنا اس حضور کو پردہ کڑنا اس حضرت عمر چوک راوستا ہے دی حضور تر مبارک آئے راوستا ہے لا سے چکڑل اور اے رب ذوالجلالہ انا کننا نتوسلو الیکا بے ام نبیکا فسقنا یا رب ذوالجلالہ اس دی حضور نسبت در تا پیش کرو حضور تر مبارک تک مجبان باران اکھا لیچا نظریہ دادی حضور سرور کائنات عاشق صادق غلام صادق امیر المومنین عمر فاروق نظریہ دا بے بھائی دعا اکڑا حضور تر مبارک واسطہ بھائی پیش کرا دا بھائی نویلا چی دا نیک عمل والا دا بھائی نویلا چی دیر عبادت گزار دا بھائی نویلا چی جنگونا دیر کری دی یا رسول یا ربی ذوالجلالہ حضور تر دا دیو جن سوال کو حضور تر نسبت دا یا بچوس لل فیسقان دیب دعا اکڑا رب باران ورکڑا دوستانہ جانو دا دی صحابہ سوچ دا کہ حضور نسبت حضور سر تعلق چه دی چشی را للائے اگه قدر اگه احترام دا دی ایمان علامت تا دا دی ایمان نقش دا لہذا مشتفکار دا اور حضور سرور کائنات دا فرمان امام بہنکی دا خستہ دا حضور سرور کائنات فرمائی اے ما امتیانو چونکو احب العربہ وی عربیانو سرمین اوکو عربو خلقو سر مین اوکو لسلاس دریو وجونا ولی ادری وجی چی دی ادری وجی دا ندی کہ بیا بتا تو نو کریمی لاؤسی ادری وجی دا ندی شتاب مزکی آبادی سی حضور سرور کائنات فرمائی کہ چرت ماں کلمہ دے ویرے دا اور ماری سالت اقرار دے کڑائے دا نو عربو سرمینہ پا دی وجہ ہوتا لئنی اے ما امتیانو لئنی عربیون وی عربو سرجکا مینو کچھ زاربیون عربی ما سر نسبت تا دویم نسبت وی عربیانو سرمین جکاو کو چلے ان القرآن عربیون چدا کم قرآن لوائے اور نجات ذریعہ گنے دا عربی دا اور دریم نمبر چی حضور سرور کائنات فرمائی وکلام اہل الجنت عربیون اور دریم نمبر چی حضور فرمائی جنتیانو زبا عربی دا جکا عربیانو سرمین کو دوستانہ ہی جانو صرف دغه نسبت کو وجه باندې عربو سلمینا بیا دی حضور سرور کائنات اهل بیت سرا چې حضور سرور کائنات په کوم انداز سره مشت ترغیب راکې کچوک هغه سره میناو کی هغه سره محبت کی حضور سرور کائنات لاس پور تکړی دی یا رب ذوالجلالہ اے ما رب کائنات دا اهل بیت ما چ دی دا دی ما محبوبان دی او چې چوک دې سره میناو کی تو هغه سره میناو فرمایي اگوی سلامین اوکا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ سیدنا امیر المومنین صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ چکلا خلیفہ جوست لے نو منبر دخت لے اپا کم منبر بچ امام الانبیاء جلوگر و ناستو حکم پڑوئی بناستو صدیق اکبر آغین اللہ دے چھے ناستا ہے چا پتہ ورنو کہ ویلے دلان دے والے چھے ناستے ویلے زدہ بیا دبی گانا چھے حضور سرور کائنات سرا دے اگ جنیس پتر آلے لے صدیق باغ جیبان دے چھے دانسی کے دلائے دائے چھے پیغام رکھا چھے حضور نسبت خیال و ساتو حضور نسبت سرمینہ کو نو اہل بیت دوستانہ ای دانو ما چکم آیت تلاوت کرلائے دا آیت در سرا واخلا دی آیت کور چی درس ورکوا کلو بچیانو تا وزخف دیشر میرے چیز قروالو تا ارتوائی چی او دس پدا سکے زدہ حیاء گنو کہ او دا بی حیائی دا کہ قروالو تا دی ارتوائی لچے او غسل طریقہ دادا کالیبہ دا سے منجے دا طریقہ زنو اور شوالی چیز خدا عیب گنو اے حضور متیانو دا آیت باخلو نند ملا کور گلشن آگا بگاڑی نکیجی لگیا دا
سړی یو پوتنه کړی یا ګلاب ګل لګولای یا رات پیرانی وغیرہ لګولای بیا چې ګان ور سره پیدا شي به سړی درې کوي دا موږ کور نه دا د جنت گلشن دی اعلی اوصافو کور د تعمیر نام نه ده کور د سلو لګولو نام نه ده کور د کوټو جوړولو نام نه ده ورنه تاسو به ګورو چې چا تنبوګان لګولي چا ټلټي لګولي سالي خلک هغه ته کور وایي وای دا فلاني کور ده دا فلاني ځای ده کوټو نام کور نه ده کور د چوری ستو هونې نیباو کولو نام ده کور د چا نسبتونو نام ده کور چې پیاري کور چې موري خوري وروري بچای اولادي اے حضور امتیانو او دا د نیکیانو دا د جنت گلشن ده ولې پلار بچی ته ګوري خوشاله سي زوی ته د غلام آزادي ثواب ملایي پلار خوشاله سي بچی په عمل باندې بچی ته جنت لار ملاوي حضور سرور کائنات امتیانو کوروال چوکی شمړای پخکی شکالیو منجی خاوند خوشاله سي کوروال ته فرشتي مبارکي ورکوي ورجه جنت زیرای ده نو کور دې جنت گلشن نام ده فمانا دا حال ورد سره زدی کور سکون باندې نه پیاژو حضور سرور کائنات امتیانو نو دا آیت چې نن غلط پت انداز باندې موږ ذهنو ته ولې چې قرآن خو خبر نه دی وجه نه کا یو سړی ته د پلار نام نه معلوم مثال فرض کې یو سړی پلار نام زید دا خود ته پته نشته چې ما پلار زید نه وي یو کس ودرېدل زید په شکنجا کوي دا به ورته خان ولې چې ته خپل پلار معلوم نه ده چې او دا تا پلار پسې لګیا ده او چې کله بیا پلار ورته معلومي بیا چې دا هلته خولې نه غلط ټکای باسي بیا چې دو چپلۍ ورته باسلي ولې چې ته پته ده چې دا خو ما پلار نه دی یادی نن موږ مسلمانانو ته سنیانو ته خپل کور د دین معلوم نه ده دې وجې نه خلک لګیا دي ما ګلشن د دین ما گلشن د ایمان ما گلشن د عقیدې خرابۍ او زه ورسره خانده زه ورسره لاس چیږم حضور امتیانو دا آیت رب کائنات 22 سپارے چی سورہ احزاب چی ارشاد فرمائی انما یرید اللہ دینا مخت تذکرہ دی چادا امہات المومنین دی مسلمانانو میندو ذکر دا چی تاسو کوروچی وسیجو تاسی با حیا لباس اہندو تاسی دی نبی نزدیکی مندلے دا تاسی دی نبی قرب مندلے دا لہذا تاسی آن زنانو گندے نیو دا ذکر شروع دا راتلائے چی دے آیتی کریمہ را لے رب کائنات فرمائی انما یرید اللہ اے خلقو اللہ تعالیٰ ارادہ فرمائے لے گا لیدھب عنکم الرجس چی تاسنا پلیدی لری کی اے اہل بیتو رب ارادہ فرمائے لے گا چی رب زلجلال تاسنا پلیدی لری کی اہل بیتو وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا اور تاسی مکمل پاکیزہ کی مکمل مصفا سترہ کی نو اہل بیت اس مولا پچیشمانے بند کرائی دا اہل بیت صرف مولا سیدانو توائی کہ کم سیدانی بازی دا اہل بیت کی ولی گوانڈان بدا سے دی ہر پرچی مچی دا کم گوانڈان دی ہاگا گوانڈانو دی طرف تا او مولا غی سر تعلق تا کاروبار دا لین دین دا دی وجہ مولا آگا بند کرائی دا حالانکہ اہل بیت دی حضور خاندان دی حضور بی بیگانے امہات المومنین چی چور دی دا اہل بیت چی دی حضور اولاد چی دا یعنی حضرت فاطمہ الزہرا چی کم اولاد دا اہل بیت چی دا حضرت عقیل چی تم اولاد دا اہل بیت چی دا بنو حاشم چی کم دا اہل بیت چی داخل دا ونن دا بند کرلائے سوائے دا پچیس ماندے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا نعوذ باللہ صد نعوذ باللہ باقاعدہ دا تورو جنڈول پروگراموں نہ کئی اور محفل نام تاما میلاد النبیز دو تاما شان رسول دو دوئے محفل نام چجھے دے العائشة فی النار حضرت عائشہ نعوذ باللہ دوزخی دا اور حضرت عائشہ حقدہ کہ حضور سرور کائنات فرمائی ماں جنت میں بیگانو چھے آپ بہترین بی بیوان حضرت عائشہ تو خبر نہیں دینا کہ وہ اہل بیت چو خدا دا کہ چوک حضرت امام حسین سرم رکھے اور حضرت عائشہ سرم بغض ساتی دا مومن میں سکے دلائی دا دی قرآن فیصل اللہ ولی اہل بیت تی دا اہل بیت تا اور ایسا اس اہل بیت مینہ با ما چکے اہل بیت مینہ با ما چرتا رسے دوستان ایدانو دا تاما باندی لازمہ دا
چې خپل بچی ته دا تعلیم ورکړو. ما نن دی یو سنی ویډیو کتل چې یو شیعه رافضی ویډیو دا شیر کوي خو ته دا پته نشته دی وایي چې ملاله کیا ده حالانکه سوره عبس و تولا قرآن 13ویں سپارے دریم سورت تا دوستان عزیزانو حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم امتیانو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ تھا. حضور سرور کائنات بارگاہ تھا یو کس را گئے آغا عرض کے ویلے یا رسول اللہ دا امام ندا دال مانجو چی ہمیشہ دا سورت وائی دا سورہ عبس و تولا وائی ویلے اچھا دوی مارو نا کوئی پیسر شن دا اس قرآن سورت تال مانجو چی ویل دی وائی دے کن ونار وی غشتلے ویلے دا سورت ولی ویلے ما دے سے نمینا دا ویلے ولی ویلے جکا چی دیچے لسکوت کی حضور دا تنبیدہ دیو جنہ میں مینا دا ورسرا حضور سرور کائنات امتیانو آگے پر سزا اعلان اسللہ امامت ختم اسللہ وجہ چوا وجہ دعوت نظریہ خراب آوا ویلے قرآن حضور سرور کائنات تشریف فرمادا دا حدیث کی لیسی ما دلتا ذکر کڑائی مسند بزاس سے موجود دا حضور سرور کائنات تصحابہ کرام عرض کے یا رسول اللہ دا فلانا ہے دا دیر سجنگ کے جہادی دا حضور فرمائی دا پٹنڈے دے شیطان ٹکائے دا صحابہ کرامو چی مشہور پچیش دا غٹ مجاہد دا حضور فرمائی پٹنڈے شیطان ٹکائے دا صحابہ راست چی دا چنگ دا حضور سرور کائنات فرمائی ورسو وی گورو دویلا دا مجلسو حضور دا فرمانو چی اگر کس دل تلالا ویلے اے سڑیا اس تو چیشی سوچ کو لیں خیال تا پل مانجو ولاڑوے خیال دے چوو ویلے علتا میں دا خیال کواچی دا کم کسان دلتا ناستی دے چے مانا بہتر سڑائے نستا وہ دلے چے بہترین دے زمانے بہترین ناستو بڑا خوش پیغمبر امام الانبیاء ناستو وہ یک نظریہ چوا یک نظریہ دعویٰ چے دا مجلس چے مانا بہترین کس نستا حضور سرور کائنات شاکا صدیق اکبر اور کسے اور والا جلائے عمر فاروق اور والا جلائے ویلے کا مندمک لن مڑے کو عمر فاروق صدیق اکبر سے ورل دے پلمان جو لار دبل جائے ہاں واپس لڑ ویلے یا رسول اللہ پلمان جو لار علی کرم اللہ وجہ تو فرمائی ورجت تو ورسا دے ورل ویلے حضور سے بڑھو ویلے تبہ مڑ کے کتا مندک لائے علی کرم اللہ وجہ ورطا یا سڑائے نو دوستانہ جانو ہر صورت ہر تلاوت آپ باعث ثواب دی کلس قرآن تلاوت سڑائے کی فلتر سے دیو جنہوں قرآن چو فرمائی لی دی وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا دا قرآن وہ دیر کسان تو دے قرآن بانی گمراہ سلل تباہ سلل اور دیر کسان دا سلی جو قرآن ہدایت ورکر دوستانہ جانو اہل بیت کو ذکر دا کلو بچیانو تا تعلیم دے اہل بیتو کم انداز سر ورکول پکار دی حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی اے ما امتیانو ما اہل بیت دے سر امین اوکھو دے سر محبت اوکھو ما اول عرض کر لائے بچیانو تا ذات تعلیم ضرور ورکو دا شہری خلقو دا مجھ دیہاتی خلقو فرق دادا بچی تا سہولت ورکول دے ہر جناور خواہشتا ورنہ تاسو بگورو دا کاغیر دا جناور مرغان چی چورا دی داخلی تو لے اولی پاس جمع کہے دا کور یو انسان نہ جوڑے بچیانو پارا دا اڑکے چرچنا دا اڑکے ہاں چترے وغیرہ دا ہم بچیانو پارا سہولت سامان جوڑے دے انسان اور دے دا فرق کم دا دے شہری اور دے دیہاتی سڑی سوچ کم دا اکثر کلو طالب علمانو تا ہوتا ہے من مرب دا کلیوال پلاران ندی دا زوی تا یو شایو کی دا کنن موبائل بزو آخلو موبائلو کی بیور کی بے زوی مرزی دا چکا جنجت تا پجیے کا دوزخ تا پجی کا پارپڑ تا پجیے کا یارک تا پجی لاری پروان نسا کی چی کم پلا پلا اڑائے خدا شہری خلقو بیا طریقہ دائی عقلمندو طریقہ دائی آچے بیا موبائل ورکی بیا چوکیداری کے بشیا چشا دی پو قتل چشا دی پو وکڑل دا کمال اللہ بچی تا صرف لا الہ الا اللہ اور ازدکول کمال ندا بچی نگرانی کوا
بچی خیال ساته دا دې تا هغه بوټی ده چې دا تا کور چې مکھڼه لګولې ده تا کور چې درېګ لګولی ده تا کور چې سوکچین لګولی ده او خیال یې ساتې لرګی ورسره لګیا حالانکې سوکچین به ولاړي ته به نه لاړ بسې دا سوکچین به ولاړي خو دې تا بچی نه ده تا بچی هغه بوټی ده چې دغې دنیا دې ذمهوار ده آخرت دې جنت ته رسولو ذمهوار ده او که تا یې تربیت وکړلی تا یې خیال وساتلی نو حضور سرور کائنات فرمایي اے ما صحابو اے ما امتیانو دو شیان در خواتا پریردو دو شیان یوم اہل بیت تھی لہذا ما اہل بیت تو چھے پا حسن طریقے سرا خلافت خلیفگان شو یعنی ما اہل بیت تو صحیح پا طریقے سرا خیال و ساتھو اور دین نمبر چھے قرآن در سرا پریردو اے ما امتیانو قرآن انچو چې دا دواړه مونی ولل لن تضلوا ابدا اما امتیانو کله به ګمراه نشي که اهل بیت مونی ولل هغوی مینه مونی ولل هغوی لار او طریقه مونی ولل او سره قرآن مونی ولل اما امتیانو لن تضلوا کله به ګمراه نشو هرگز به ګمراه نشي و دوستان ایران آیا ما کله دا سوچ کړی اوس استاد سے ورته وی تعلیم باندې ډیر زور د خلکو ها تعلیم لازم دی یاد اوساتو تعلیم مخالفت نه ده اسلام څخه ډیر وږد میدان ورکړی دی ډیر کله میدان ورکړی دی اسلام دا لازم کړی نه ده چې ته په جمعه کې همیشه رهبانیت اعتکاف کې ناشته اسلام دا لازم کړی نه ده چې مسلمان ته په دکانداری نه کې تبا کوروالو سره خاندان کې تبا بچیانو سره خاندان کې اسلام دا پابندی نه لګولې اسلام کلاو میدان ورکړی دا کلاو میدان په دې انداز سره چې کوم میدان ته چې هلته د اسلام جنگ اوچت ساته اسلام جنگ سره حضور سرور کائنات صلی الله علیه وسلم بلجا ارشاد فرمائی هغه وخت چکلا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم او نبی مبارک امام حسن ناستا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیتنا و نبی مبارک ناستا اور پکم انداز سرا رب کائنات حبیب دعا کے یا رب سو جلالہ امام حسن امام حسین من احبہما احببتہو وی چچا دوئے سر امینہ اکڑلا اے رب سو جلالہ زاغوئے سر امینہ کھو چې چا دوی سره مینا وکړه اوس دوستانه ایدانو صحابه کرام خو دی حضور نسبت پریړ دا اولاد پریړ دا صحابه کرام خو حضرت انس رضی الله تعالی عنہ کدو شریف نیولای د کدو تا ما تشن لګی تا ما پروان پساسو حضرت انس وای کدو یلا کې شجره اے بوټیا تا چدی تا سره ما مینا ولیدا وای مینا می جکا در سره چې حضور مینا در سره کړی دا حضور مینا در سره کړی دا او دوستانه ایدانو حضور فرمای یا رب سو جلالا من احبهما چې چا امام حسن سره مینا وکړه چا امام حسین سره مینا وکړه احببته ما هغه سره مینا دا ومن احببته او چې چا سره بیا ما مینا وکړه احبه الله هغه سره الله مینا وکړه هغه سره الله مینا کوي او دوستانه ایدانو تا ما دا سجده دیګو تا ما دا عبادت کو چیز پاره کو دې پاره کو چې الله ته ورنږدې شي اللہ رضا مند کو اللہ ناراضی سی دے پارے لگیایو رب کائنات ابھی فرمائی اللہ با مینا در سراو کی کچرتا ماما حسنین سر مینا ہوگا دوستانہ ایرانو کسا الٹا دا مشتبہ استاد سبیلا او سبق مویل ہے اس پل جان پر محدود مساتو حالات دونوں الٹا سوی دی چچرتا مینا رو الارنا خلق اغیتا قوائی وائی او چچرتا قوائی دا اغیتا خلق مینا روائی او خلق بارو پسی روان دی اگر چو الٹا لگیا دی او خلق لگیا دی پسی منی نن حالات دغه جوړ دي نن لشکر کے دین پر ہوشیار سا حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی اور دامش کا شریف حدیث دا من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ حضور سرور کائنات فرمائی چچا ما سنتو سر مینا اکڑلا پٹکی سر مینا اکڑلا غیر مبارک سر مینا اکڑلا سنت و لباس سر مینا اکڑلا سنت کے چارتا دی اغیر سر مینا اکڑلا امام الانبیاء فرمائی دغ ما سر مینا اکڑلا داغا ما سر مینا اکڑلا او چچا ما سر مینا اکڑلا دا با جنت چه ما سر
बाबा जन्नत से मां सरे नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, शान अहले बैत, शान अहले बैत। सुभान अल्लाह। क्योंकि दलता मुगे इलाके से उस दा बीमारी रागले दा हट दौर दा पलो बच्चानो बांधे खुसूसी तवज्जो दा दौर लाजिमा दा कि दा था कारोबार दा था मंडा दा था लऊना दा था करवंदा दा था बची ता दौर फायदा न वर्के लकता बची बांधे कि चोर दे ईमान यो जुन्न फायदे ना कदा वने शी दा रोजी दा कारोबार चने दा रोजी दे ताम ज़के चेनदा वो कच्चर था कि ईमान तर्जुमानी उड़ता प्रेशला या दे दुनिया ख्वारा कड़ला आखिरत के ख्वारा कड़ला। हुजूर सरवर कायनात फरमाई दो हदीसान इमाम फखरुद्दीन राजी जमा कई यहूदी हजरत अबू ज़र गफारी रदी अल्लाह तआला अन्हु वाल हजरत अबू ज़र गफारी काबे दरवाजे चे वलाड़ दा और काबे दरवाजे ते टेक लगवला है दा और ऐलान के ए खलको कि चौक मां पेजनी आमे पेजनी और कि चौक में न पेजनी आवार वो दा ऐलान दर तको जा अबू ज़र गफारी हो मां नाम अबू ज़र गफारी दी गफारी दा और मां हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरबी दलीली अला अन्ना मिसला अहले बैती का सफीनत नूह। ए खलको इमाम उल अंबिया फरमाई मां अहले बैत को मिसाल दे नूह अलैहिस्सलाम किश्ती दी। यानी हर तरफ तो तूफान दा, हर तरफ तो फितना दा, हर तरफ तो इम्तिहान दा। वो बदी नूह अलैहिस्सलाम किश्ती ते चोक वखतल है फमन रकिबहा नजा के चोक दे किश्ती चे स्पोर्ट्स ले दख्त निजात मिलाउस ले और चे चोक देना पातस ले हागा सगाई गर्क से तबास ले दर फरमाई अहले बैत तो किश्ती जरूरी है। इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाई यो हदीस दादा और बल हदीस दी हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस दा क्या अल्तदाई